Dar alhamdulillah, da, Mohamed Rai, da, Margare de, au Mohamed Rai, mi nume de. Mohamed Rasul, sorry. Au, da, bada, da, te-am citit în o, kismati nu de era care, că nu, doh, pal, zan, man, poșeș, care de, da, margo. O, Allah, bat, care de, au dat, da, mâng, sara, pahua, ki, naste, au dat, da, mâng, da, tur, da, pare, un, si, hapte. Unii ce, da, sin, cire, da, rana, pește, ne, laște, de, pa, cam, de, tu, pura, da, gășel, pa, de, mânske, pa, de, se, lapte. O, Allah, bai, وخ نو پورا کرے او اللہ پاک فلا سراکو نو تاسو طول لا پکار دا مون طول لا پکار دا خپل بچی په خپل نه په لرګی سے شیرے چې سره ای جوان دی دو لرګی به هم یو هر شی وای نو چې مونږ دا کم کارونه کوو مونږ په لرګی به ځان نو مونږ په کرے له په ځان نو مونږ خپل قیمت ډیر کم لگاول لري او رونو خپل ځان رحم وکي دا جون الله پاک دې ته مسیرا کړه دې مونږ ډېر په پزل ژوند کې استعمالو دا محمد رسول له تاسو کته شي او خوش قسمت لري چې الله پاک ولا جون ورکو بیا ما وي اقبال سحر تلو شکر الحمدلله دا سحر زمونږ دا څنګه دا زمونږه یا الله خیر یا الله خیر دا زمونږه یعنی اتم کسته ها اتم کسته چې مونږه ونی دی ګوره ونی دی ښه راکه دا مونږه اتم کسته چې الله پاکو رحم وکړي څو کا کلام کې وو کسانو سهار چې هغه خدای پاک بچ کړو او ژوندي وراوستري دي والسلام شین خطرناک دی ډېر زیات